خبرونه اوریدونکو دا وخت د باسن ریډیو په سټوډیو کې د خبرونو وخت شوه دی. راځي چې د باسن ریډیو نه په پښتو کې خبرونه اورو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستړی مشی ماسپخین مو پخیر د اباسین اف ام ریډیو نتورک دی زخه ستره مان خاص خاص خبرونه درته ویم. شروع کوم په نام د الله چې بخون کې او مهربان دی. نن د جمعې مبارک ورځ ده. د هجری کال 1415 سلویخت د شوال المکرم د میاشتې دریم د بکرمی کال 2001 اتیا د بیساک د میاشتې رومبه او د ایسوی کال 2003 رشت د اپریل د میاشتې 12 نیټه ده. د حکومت د اړخه د وړوکي اختر په موقع ولسته د خوشاله خبر. حکومت د اپریل د بجلی په بلونو کې 3 روپے او 2.8 پیسې کمې کړې دي. دا کمې د یونټ په سر شوې ده. دا توانای وفاقي وزیر ویلي دي چې په روانه میاشت کې په بلونو کې فیول پرایز ایڈجسٹمنٹ 2 روپے شپک پیسې یو یونټ کمې دو سره 2 روپے 2.9 پیسې مقرر شوې ده. د وزیر اعظم محمد شهباز شریف ہدایت دي چې ولسته د هر ممکن ریلیف ورکړي شي. نن د وړوکي اختر دریم ورځ ده. د اختر په دریم ورځ په پارکونو او د سیل په ځایونو کې رش سیوا دی. خلکو د خپلو ماشومانو د کور والو سره پارکونو ته مخه کړې ده. سیلانیان په ګڼ شمېر کې د سیلګرۍ په ځایونو کې موجود دي. سیلانیانو د خوندورو خوراکونو نه خوندونو اغستو عمل ترسره کړی دی. ځوانان د سیل په ځایونو کې موج مستی او په روایتي اتڼ کې مصروف دي. په پارکونو کې ځینې ماشومان په زنګوګانو کې زنګي نو ځینې د اوښانو سورلۍ نه خوندونه اخلي. په لکی مروت منجیوالا چوک کې نامعلومه موټر سایکل سورو په یو موټر ډزې وکړې. د کم پوجا چې په موټر کې موجود یو تن پټه کې مړ شو او یو جوبل شو. پیښه کې ککړ ملزمانو تخته ده. د پیښې ځای ته پولیس هم ورسېده. چېرته چې هغوی د پیښې تحقیقات شروع کړه. پیښه کې مړ او جوبل تنې تحصیل هډکوارټر هسپتال سره نورنګ ته یوړه. د خیبر پختونخوا انسپکټر جنرل پولیس اختر ایاد خان ویلی دی چې د ترهګرو خلاف کاروایانی شروع دی او په روان کال کې تر اوسه پورې 8 ترهګر وژلې شوی دی. یو ځاګړی مت ټی وی سره په خپلو خبرو کې دی ویلی دی چې په صوبه کې په روان کال کې مختلفو کاروایانو دوران بای ویلیو ټارګټ په شمول 8 ترهګر وژلې شوی دی. دوی ویل چې د کاروایانو په دوران مختلف ترهګرم گرفتار کړي شوی دی. د ترهګرو خلاف په کاروایانو کې یو سلویخت اهلکار شهیدان شوی دی. د زیاته کړي چې په ډیر اسماعیل خان او زمزلو کې د امن او امان صورتحال خاړخت روان دی. د سرحدونو په حفاظت مامور فوجي ځوانان د داد مستحق دي چې د اختر په موقع خپل خپلوانې پریښودي دي او د ملک سرحدونو حفاظت کوي. وینګ کمانډر ویلي دي چې زمونږ ځوانان د موسمونو پروا کولو بغیر د ملک په خاطر خپل ډیوټي ترسره کوي چې زمونږ په فخر دی. فوجي ځوانان د پټرولینګ لپاره تعینات دي. د پاک فوج ځوانانو ویلي دي چې مونږ اختر په خطرې کې سره مانځو. بېشکه د خپلو کورنو نه لرې یو خو سیوا خوشحالی په دې کې دا چې د خپل وطن دفاع لپاره ولاړ یو او زمونږ لپاره دا اعزاز دی. د وطن خوره د هر رښتې نه خوږه ده. د شهیدانو خپل خپلوانو ته په دې خبره فخر دی چې د غوی بچی د شهادت په لویه مرتبه فائز شوی دی. د شهیدانو وارثانو ویلي دي چې شهیدان همیشه ژوندي وي او مونږ ته د غوی په شهادت فخر دی. د زوی پتلو ټولو والدینو ته درد وي خو زمونږ فخر دی چې زمونږ بچی د ملک او قام لپاره شهید شوی دی او زمونږ ځانونه هم د وطن لپاره حاضر دي. د شهیدانو وینه به یو ورځ ضرور رنگ راوړي. د اختر خوشحالۍ په موقع د شهیدانو قربانۍ یادول او همیشه غوی ته خراج عقیدت پیش کول قومي فرض دی. صدر مملکت آصف علی زرداری د ایران هم منصب سید ابراهیم رئیسی سره په ټلیفون رابطه وکړه. په کوم کې چې صدر آصف علی زرداری سید ابراهیم رئیسی ته د اختر مبارکي او پاکستان ته راتلو بلنه ورکړه. د ایوان صدر دړخه اعلامیه تر مخه صدر مملکت آصف علی زرداری په دمشق کې په ایرانی سفارتخانه د اسرائیل دړخه حمله افسوسناک او ګرځوله او په غزه کې انساني بحران او اسرائیلي فوج دړخه نسل کشي باندې د تشویش اظهار کړی دی. د خیبر پختونخوا گورنر حاجی غلام علی ویلی دی چې دا وخت ملک نازکو حالاتو نه تیریږي. ټولو سیاسي جماعتونو لپاره کار دي چې په خپلو کې یو موټی شي او د ملک د راتلونکي مستقبل لپاره ښه سوچ وکړي. گورنر ویلی دی چې زمونږ د ملک معاشي صورتحال ډیر زیات خراب دی. صرف یو سیاسي جماعت ملک د مشکلاتو نه نشي بار کولی. په صوبه کې گورنر راج نه دی لګول پکار. د ایران دړخه په اسرائیل باندې د حملو کولو اندېښنې څرګند شوې دي. د کوم پلر کې چې د امریکای سنټرل کمانډ کمانډر جنرال مایک ایرک اسرائیل ته ورسېدو. د امریکای میډیا تر مخه جنرال مایک به د اسرائیل دورې په موخه اسرائیلي دفاع وزیر او آرمی چیف سره ملاقاتونه کوي. نو بلخوا ایران دړخه حمله اندېښنه باندې امریکای په اسرائیل کې د خپلو سفارتکارو په تور اتلو بندیز هم لګولې دی.
او د موسمیاتو محکمې امکان څرګند کړی دی چې راتلونکي شواروس کې په خیبر پختونخوا اکثرو برخو کې تڼا برېښنا سره د بارانونو امکان دی کم بچې 15 ورځې جاری وي. د صوبې مختلفو علاقو کې سبا له کم نه کم او زیات نه زیات درجه حرارت امکان سدا شان دی. پېښور کې کم نه کم 22 او زیات نه زیات 26 ډیګري سینټي ګریډ. شبقدر 1422 هنګو 1419 دردولس او 14 او چترال کې کم نه کم 12 او زیات نه زیات 14 ډیګري سینټي ګریډ. پېښور او خوش علاقو کې به نورنن ماښام 19 منټه کم 9 بجې پنا کېږي او سبا سهار به 15 منټه کم 6 بجې را مخامخ کېږي. دا اتر دې د مخاص خاص خبرونه په مخامخه. د نورو خبرونو او معلوماتو دپاره اباسین اف ام ریډیو نیټورک سره اوسئ او زموږ ویب سایټ هم وګورئ www.abasinradio.pk.